چې ما شوم سمر خوا نه می غم نه می ارمانو هیڅ خبر نه د ځان نه می جان نه می جانانو سیو کول شان ژوندونو هغه ژوند کې می سکونو نه لیلا با نه ماشمنو نه غماسو نه بیلتونو کله مور نه کله نیا نه موږ کیسې به اورېدلې هلته پورته په کوی کاف کې خاپېرې به اوسېدلې ماتا یاد دي پر پټونې پیټو ګرم بلورې هو او د ژمي اوږده شپه کې چې خوړلې وه نو پلې هو نه مو غم نه مو خادې وه زمون لویه بادشاهي وه نه رقیب وو نه دشمن وو بس دوستان او دوستي وه ماتا یاد دي هغه شپې دي هغه ستوري چې شمېرل ما هېڅ پوهېدم نه چې دا ولې هم خندل وه هم ژړل وه بیا یو داسې وخت هم راغی چې مې اوښکې بهېدلې ځان مې ډېر بدلا سکو خو سلګرې وې چې خندلې چې وړکې هم ژړېدم به په مطلب یې نه پوهېدم به چې سلو شم وژړېږم په مطلب یې ښه پوهېږم ښکارېدله چې مین شوم د دنیا رنګ کې رنګین شوم ما یې هم نازونه هېول او زه هم د چا نیازبین شوم چې په بام به راښکاره شوه څه به ښکلې نظاره شوه زه به ډېر کوم ستومانه زما وینه به تازه شوه له پټکې مسکېده به څومره ښکلې لګېده به ما ته پورته چې کتل کړه هم زمانه شرمېده به ما ویل ته زما ارمان یې زما واړه کول جهان یې زما ژوند کې بس یو ته یې تمه جان تمه جانانی تمه جان تمه جانانی جان می جانان دے جان می جانان دے ما ورته نخه کی رومال ورکو ما ول چنیم تبیا دې تا ګورا هغه ملګری ته خندا نشته شو ول چنیم تاس پوک مې تا ګورا نو په وړه وړه خبره چې زمونږ به خفقان شو خیر خماس به شو خوشحاله راته تنګلن په کوسران شو ما ویل څه زما خطا ده دا چې بلته ستا خندا ده ما ویل څه زما خطا ده دا چې بلته ستا خندا ده ما ویل ما نه څه تونو رکتے هغې بل ستا وهم او شک ده اوف الله هغه هم رضوا آسمان ڈوبا وری ازوا حلت تندر دا آسمان پریوا دلت نظر نہ بے جانان پریوا تو زپاگل نوم چی ملے لا پریوا ما پچڑا خکولی دنیا پریوا زکم چند اخپل نصیب سرو زماد لاس رومال رقیب سرو دا کریوان زماش لدلو هر ارمان می قتل دلو لوی خدای داسو شو لوی داستان می ختمی دلو
نہ مرہم نہ مترمانشتا نہ فریاد نہ نور توانشتا دیر تو صحبتا سویا نہ مچانشتا نہ جانانشتا نہ مچانشتا نہ جانانشتا پدی اکل چی جڑے گم دے نہ خدلے ون توبرا پدی اکل چی جڑے گم دے نہ خدلے ون توبرا مانا ہر سور واخ نہ پاس مدسر لما شم توبرا معشوم توبرا